الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زاهد الارشد ورمر د GFX World خو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. ګران دوستانو که تر دا اوسه زموږ چینل تاسو نوي سبسکرایب کړئ نو پلیز زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشنز تر تاسو پورې ورسیږي. بلا تاخیره زه خپل د نن موضوع ته زموږ د نن کوم ټاپک دی edit menu, keyboard shortcuts and my settings, export settings, import settings. اول اپشن دی زموږ سره keyboard shortcuts. keyboard shortcuts وایو چې شته د دغه ټولز دپاره یا هم د په مینیوز کې څه کوم اپشنونه دي څه کوم شارټکټس موږ ورته استفاده کوو هغه شارټکټس ټول کیبورډ شارټکټس کوم اپشن دی په هغه کې زموږ سره موجود وي. نو دا هغه شارټکټس دي چې اډوبي والا ورته سلیکټ کړي دي ورته انتخاب کړي دي. دغه شارټکټس هر یو کولای شي چې په هر اډوبي illustrator CC 2020 ورژن وي یا هم نور که کوم ورژنز په ټولو کې استفاده کولای شي که هر ځای وي. وجه څه ده ځکه دا اډوبي والا خپله ورته سلیکټ کړي دي که چیرې چا په دغه شارټکټس کې تغییرات نه وي راوستی نو هر چیرې استفاده کولی شي. اما که چیرې زه اوس په دې کې وغواړم خپل یو شخصي شارټکټس ورته انتخاب کړم فرض کړئ د سلیکشن ټول دپاره فلحال وي شارټکټ کې دی زه غواړم چې د وي پر ځای پی ولیکم یا بل یو ولیکم نو هغه شارټکټ فقط تر ما پورې مربوطیږي فقط په دغه کمپیوټر کې زه استفاده کولی سم بل ځای زه نسم استفاده کولی نه بل څوک دغه شارټکټ استفاده کولی شي. نو دغه شارټکټ که چیرې تاسو تغییرات پکې راولئ هم نو دغه ځای ته مو فکر وي دا فقط تر تاسو پورې مربوطیږي تاسو یې استفاده کولی شئ خلاص. که بل یې وغواړئ استفاده یې کړي هغه یې تر هغه وخته نسي استفاده کولی تر څو دغه سیټینګز ستا خپل ځان ته انتخاب کړی دی هغه یې نه وي چک کړی. کله هغه چک کړي نو بیا کولی شي ور معلومیږي چې دغه شارټکټس د دغه شي دپاره استفاده کېږي اما بل ځای یې نسي استفاده کولی. نو راځو اول دی په سیټینګ کې زموږ سره illustrator defaults دا بای ډیفالټ وکې دی. بل اپشن د زموږ سره ټولز دغه څه شارټکټس موږ وینو دلته دا مکمل د ټولز شارټکټ دی یعنی د ټول بار کم شارټکټ دی هغه دلته زموږ دپاره شو کوي. که چیرې زه ټولز نه بلکې غواړم د مینیوز کم کمانډز دي کم شارټکټس دي هغه دې راله شو کړي نو دغه مینیوز دي ټول فایل و ایډیټ آبجیکټ اینډ سو آن بیا که چیرې زه د ایرو باندې کلیک وکړم نو د هر یو په فایل مینیو کې چې زموږ سره څه اپشنونه دي د مکمل شارټکټس کې دلته بیا اویلیبل وي لکه د نیو د کنټرول ان د نیو فرام ټمپلیټ د شیفت پلس کنټرول پلس ان اینډ سو آن. بل اپشن د زموږ سره د سرچینګ ده که چیرې موږ غواړو چې سرچ وکړو یعنی یو دارنګه دلته یو ټولز وي یا هم په مینیوز کې یو دارنګه اپشن وي چې د هغه شارټکټ زموږ نه وي زده یا هم دلته موږ نسو کولی چې هغه ژر پیدا کړو نو فقط دلته ورته لیکو یا فرض کړئ زه لازو ټول لیکم نو د لازو ټول څه کوم شارټکټ دی هغه دی کیو سمبل یې هم دغه کیو دی دا سرچ باکس د دغه دپاره ورکړی دی د زموږ د اسانتیا دپاره زه دلته فقط سرچ وکړو او شارټکټ کې دلته پیدا کړو. بل اپشن دی زموږ سره د میچ کیس دا معنی اوس خو ما فلحال اول حرف په کوچني ای بی سی لیکلی که چیرې او دلته په کمانډ کې څه کوم دی په غټه ای بی سی ده که چیرې زه دا میچ کیس وکړم نو دلته خو غټه ای بی سی ده اول حرف اول ته کوچني ده نو بیا هغه نه راته پیدا کوي. اوس زه میچ کیس وکړم که څه هم لازو ټول سپیلینګ بالکل صحیح دی خو ما میچ کیس انتخاب کړی دی ځکه نسو پیدا. په دغه باره کې مخکې موږ ویډیو جوړه کړې وه تاسو کولی شئ هغه چیک کړئ په خود دغه ایډیټ مینیو کې. دا و د مینیو کمانډز اینډ ټولز څه کم شارټکټ کې دی هغه ټول د داسې موږ کولی شو پیدا یې کړو. بل اپشن
زموږ سره دی د undo clear and go to conflict دا اپشنونه بیا څه کار کوي دا بیا زموږ مربوطیږي یعنی که زه وغواړم چې دا سلیکشن ټولز کم دی غواړم چې د وي پر ځای بل شی ولیکم فلحال خو وي دی زه غواړم چې دا کلیر کم یا د دې څه کلیر او یا هم د دې څه دا د ایکس کم نشان دی هغه وکېکو غواړم چې د وي پر ځای فرض کړئ کیو دا سلیکټوو کیو لیکم نو ما خو کیو ولیکئ صحیح سو دا خو به راته تبدیل کړي خو دلته ایرر زموږ دپاره شو کوي ایرر کې څه راته ویلي وایي د شارټکټ کیو واز already in use وایي دغه شارټکټ کیو کوم تا ورته لیکلی دی دغه شارټکټ موجود دی د وخته څه نو مهرباني وکړئ د کیو په ځای بل شی ولیکئ دغه اپشن د چیش دپاره دا کیو ما انتخاب کړئ دا خو ما ته معلومه ده چې د کیو دپاره شارټکټ شته خو د دې دپاره ما د هغه کیو ولیکئ چې دغه اپشن فعال سي نو که چیرې زه دا انډو کم صحیح سو بیرته کیو حذف کیږي که چیرې ریډو کم بیرته کیو پر خپل حال راځي کلیر څه معنا هغه بیرته راته ډیلیټوي که چیرې زه دغه شارټکټ کې وي و دغه وي پر خپل حال پرېږدم همدا بیخي اوکې دی صحیح سو دا خو یې اوکې کوي خو دغه اپشن کار نه کوي دغه اپشن هغه وخت کار کوي تر څو یو شارټکټ کې ته انتخابی او هغه له وخته موجود وي کله موجود وي اول ته شارټکټ کې هم ته هغه یو انتخاب کړي نو بیا دغه اپشن کار کوي فرض کړئ زه ای لیکم دا سلیکټوو ای مو ولیکئ نو دلته ایرر شو کوي که چیرې زه دا کلیک کړم دا بیا څه کار کوي go to conflict یعنی دغه شارټکټ خو تا د سلیکشن دپاره انتخاب کوي که څه هم دا د ډایرکټ سلیکشن شارټکټ کې دی خو تا د سلیکشن دپاره انتخاب کړی دی نو go to conflict دا بیا څه کار کوي دا موږ هغه بل متضاد از د کم تضاد د بل یو دپاره انتخاب شوی دی دغه شارټکټ هغلته م بیایي نو go to conflict دا مو سلیکټ کوي دا د یو دغه ته یې راوستلو یعنې دغه ای شارټکټ کې د ډایرکټ سلیکشن ټول دی نو دا سلیکټوو دا موږ کولی سو چینج یې کړو فرض کړئ یو مو ولیکئ بس اوس ایرر شی لا زموږ دپاره نه شو کوي بلکل اوکې دی دا بیرته چینجوو وي دا هم خپل شارټکټ ورته لیکو ای انشاءالله په دغه اپشنو به پوه سوي یاست بل اپشن دی زموږ سره ایکسپورټ ټیکسټ دا بیا څه کار کوي دا د څه شارټکټس کې چې دی زموږ سره یا د ټولز ده یا هم د مینیو ده د هر یو داسې هغه زموږ دپاره په نوټ پیډ کې سیووي یې یعنې که غواړئ چې نوټ پیډ فایل ځینې جوړ کړئ نو کولی شئ راځو ډیسکټاپ کې سیو د چیش په نامه د GFX بس دا عمره د GFX په نامه زه غواړم دا سیو کړم سیو اوکې دلته یو نوم ورته لیکو GFX اوکې دا موږ اوکې کوي راځو سوري موږ نه کوي سیو ایډیټ کیبورډ شارټکټس دغه GFX مو دا د سلیکټ کوي راځو ایکسپورټ ټیکسټ د GFX په نامه هغه هم په ډیسکټاپ باندې مخکې په بل فولډر کې سیو کړی و سیو and اوکې نو دا د Adobe illustrator څه شارټکټ کیز دی هغه دا مکمل زموږ سره دا دی موجود دی کیبورډ شارټکټس دا هم بیرته اوکې کوي دا اپشن بیا څه کار کوي دا زده کم شارټکټ موږ د خپل ځان دپاره انتخاب کو لکه ما د GFX په نامه خپل ځان سره یو شارټکټ کې د شارټکټ ما جوړ کړئ تغییرات خو نه دي پکې راوستي البته نوم مو دا مور چینج کړئ او د دې سیو کوو هغه نوم ورکوو اوکې کوو یې که چیرې وغواړئ دا بیرته ډیلیټ کړئ نو سلیکټ یې کړئ ډیلیټ آیکن دا دی اوس کار کوي
یس هغه ډیلیټي اما دا د اډوبي والا خپل بای ډیفالت دی نو په دا صورت کې بیا نس کولای دا ډیلیټ کو دا و د کیبورډ شارټکټس آپشنونه بل آپشن دی زموږ سره مای سیټینګز مای سیټینګز بیا څه کار کوي فرض کړئ زه سیټینګز جوړوم خپل د ځان دپاره دا م سیټینګز وینډو هسې یو به طور یو مثال زه دا رنګه یو سیټینګ جوړوم color document information and so on راځو دا هم ډیلیټ ووی بیخي دا رنګه یو سیټینګ ما خپل لپاره جوړ کړی دی فرض کړئ هلته خو نو مقصدي جوړي مقصدي څه معنی یعنی په دغه کې چې کوم اپشنونه ډېر ضروري ډېر کاریې ته ډېر کار ځینې اخی هغه اپشنونه د دې څه سلیکټ کړه او دلته منظم که ښه ترتیب ورکه ما خو فیلحال ترتیب شی نه دی ورکړی فقط دې دپاره م دا کار وکړئ چې تی په دې پوه کړو یعنې دا رنګه یو کار ځینې اخیستلی سو یو کار کولی سو راځو ایډیټ اوس دغه سیټینګ خو ما جوړ کړئ غواړم زه دا سیف کړم ایډیټ مای سیټینګز ایکسپورټ سیټینګز دا اوکې کوو په څه نامه GFX setting desktop باندې save settings were exported successfully په کامیابی سره وای سیف سو اوکې اوس که چیرې زما څه دا ډیلیټ سي بې ځایه سي مکمل دا زما څه بې ځایه سول ټول یا هم راځم نور سیټینګز جوړوم حالانکه زما سیټینګز دی هم نه دغه فرض کړئ دغه سیټینګ ما ځینې جوړ کړئ اوس زه غواړم چې زما څه خو دا سیټینګ کوم سیټینګ دلته فیلحاله پر اپلای سو دا سیټینګ خو زما نه دی په کار یا مې نه دی خوښ نو څه چم به پکې راځو ایډیټ مای سیټینګز امپورټ سیټینګز د دې څه اوکې کوو ډیسکټاپ سیټینګز ورښایو چې چیرې دی دا د GFX په نامه سیټینګز ما انتخاب کړی و سوري سیف کړی و ایکسپورټ کړی مول سلیکټ اینډ اوپن دا موږ اوپن کوي دې څه اوکې کوو وای settings were imported successfully په کامیابی سره import سو illustrator will restart to apply the settings illustrator وای بیرته دوباره اوپن کیږي تر څو دا کم settings موږ هلته جوړ کړي و هغه بیرته اپلای سي نو اوکې کوو فیلحال دغه settings راغلی دی دا بیرته بدلیږي په هغه settings موږ خپله جوړ کړي ول اوکې کوو لږ وخت اخیست تر څو بیرته illustrator خپله آن سي اوپن سي دا د illustrator open سو خپله custom size and create کم settings موږ export کوي خپله م جوړ کوي هغه settings دا دی بیرته پر خپل حال دی لکه موږ ټول بارز حذف کوي او دا مو د وینډوز له لارې دلته اکټیو کوي دا پینلونه م دلته خلاص کړل اوس که چیرې وغواړئ زه دا بیرته بای ډیفالټ کې لکه څنګه چې اډوبي والا له وخته و چې اوس موږ کله اډوبي illustrator انسټالوو په هغه صورت کې خو سیټینګز مکمل تغییر وي په نسبت و دغه سیټینګ نو که غواړئ بای ډیفالټ سیټینګ وکړئ که وینډو راځو ورک سپیس
essentials فیلحاله اوکې دی زموږ دغه په کار هم دی دلته راځو reset essentials اوکې کوو دا مو اوکې کوي نو دا بیرته by default راځي لکه څنګه چې اډوبي والا ورته سلیکټ کړي وي مکمل هماغه شی وي خو موږ ریسیټ خو کوي زموږ سره بعضې ټولز بیخي نسته که چیرې غواړې زه په ایډوانس فیلحال خو بیسیک اوکې دی که چیرې غواړې چې ایډوانس آپشنونه راسي وینډو ټول بارز اینډ ایډوانسډ دا اوکې کوو زموږ ټول بارز ایز ایډوانس راغلل اپلای سول نو دا دوستانو زموږ د نن درس کیبورډ شارټکټس اینډ مای سیټینګز روان درس کې به انشاءالله پریفرنسز ووایو په دې کې بیخي زیات آپشنونه دي انشاءالله سټپ بای سټپ هر یو به وایو که ژوند و نو ګرانو دوستانو زموږ ویډیوګانې در سره لایک کړئ او کمنټ پور ورکړئ یقینا موږ په د ویډیو په لایک کولو یا هم د چینل په سبسکرایب کولو یا هم ویډیو باندې کمنټ یقینا موږ ډېر خوشحاله کوي نو ستاسې دا خواهش دی چې زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ ویډیو مو لایک کړئ او شیر کړئ تر بل ملاقاته پورې په الله تعالی سپارم ښه وختونه درته غواړم والسلام again